په ویښه باندې ژوند کوه د دوو سترګو په ځای په ویښه باندې ژوند کوه د دوو سترګو په ځای څلور چشمان ساته او بل ته مه وایه چې غلی چې څوک دې چېرته لوټ نه کړي په دې معاشره کې په خپله ځان ساته او بل ته مه وایه چې غلی موږ په هندوانو باندې هسې لعنتونه وایو موږ په هندوانو باندې هسې لعنتونه وایو جومات یې شهید کړی د مندر دپاره راشه د خپل وطن سوچه مسلماني وګوره دلته جومات ورانوي خلک د لنګر دپاره موږ به خاورې ترقي په ژوند کې وکړو د نااهله منصبي په مشرۍ کې په سبحانک اللهم نه پوهېږي فیصلې کوي زموږ په اسمبلی کې چې بزنسمین پکې د قوم سیاستدان جوړ شي جوړ شي نو خاورې به نوی پاکستان جوړ شي چې د اولس یې زرخري د واکداران جوړ شي نو خاورې به نوی پاکستان جوړ شي بنده حیران شي چې دا څنګه مسلماني ده دلته لکه د ښارې ناپرساني ده دلته رشوت خوري ده په هر ځای بدعنواني ده دلته د چا چې واک دی هم د هغو منماني ده دلته د ځان غلام د هر بنده ابلیس خانی ده دلته په قید کې اوسي ټول وطن پریشانی ده دلته په هر طرف د بې حسۍ حکمرانی ده دلته خاص د الف نه تر د بې ایمانی ده دلته چې هر بنده پکې خادم صرف د ځان جوړ شي نو خاورې به نوی پاکستان جوړ شي د غلو وطن دی پکې هر یو عهدهدار غل دی په خزانه مقرر شوی څوکیدار غل دی د حکومت د ټیکو هر یو ټیکهدار غل دی بې ایمانی نه کوي هر یو ایماندار غل دی خاص په وابدا کې ملازم خو تیلهدار غل دی په غلو کې اوسي چپړاسي غریب هم خوار غل دی که په بازار کې سودا اخلي ټول بازار غل دی چې څومره وس لري هر څوک په خپل مقدار غل دی د عامو خاصو نه چې داسې قصابان جوړ شي نو خاورې به نوی پاکستان جوړ شي د سیاست نه غټو خلکو کاروبار جوړ کړی د پاکستان نه د بزنس یو بازار جوړ کړی ضمیر خرید دی په دې ملک یې روزګار جوړ کړی خپلو چمچو ترېنه په چغو ایماندار جوړ کړی تش وزارت له ځي راځي ځان له کار جوړ کړی نور یې د یو اس او یورپ نه کور د پلار جوړ کړی که رښتیا وایم نو موږ هم شاتار جوړ کړی دوه شهریت والا مو دلته عهدهدار جوړ کړی موږ په خپله د وطن نه سور انګار جوړ کړی د ایماندار نه پرې هم غټ بې ایمان جوړ شي نو خاورې به نوی پاکستان جوړ شي د ترقۍ اسمان ته دا خلک ختل نه غواړي د پرمختګ وزر ځان ته لګول نه غواړي په چاپېرچل کې خپل کردار ادا کول نه غواړي هیڅوک د بل د غوښو خپله خوله ویستل نه غواړي معاشره په بنیادي لار چلول نه غواړي د وطن نوم په ټول جهان اوچتول نه غواړي چراغ د وخت په دې تیارو کې بلول نه غواړي الله یې هم نه بدلوي چې بدلېدل نه غواړي چې قوم سره د تعلیمونو جاهلان جوړ شي نو خاورې به نوی پاکستان جوړ شي الله دې وکړي چې د دې وطن قسمت بدل شي په دې خوره ځمکه تور شوی سیاست بدل شي د دې دولت د هواریانو خیرن نیت بدل شي د نفرتونو دا طوفان په محبت بدل شي حق مسلط شي او د جبر دا حالت بدل شي چې نه خرڅېږي د غلام ضمیر فطرت بدل شي په لار بهل شي د قوم چې دا عادت بدل شي او سید دا ښکلی وطن به په جنت بدل شي که داسې نه وي ترې به ښارې ناپرسان جوړ شي نو خاورې به نوی پاکستان جوړ شي چې د ولس یې زرخري د واکداران جوړ شي نو خاورې به نوی